قومي مشرانو گورنر سے دلتا ولا ارضی زمنگا دادا قربانین سلسلہ څنګه زمون پلرونو کړی دا زمون نیکونو کړی دا زمون بشرانو کړی دا خو مونږ نور ستړي شو روزانه مطلب دا چې زمونږ دا شرکی کې گورنر صاحب زمون قومي مشران ولاړ وي د خپل بچو ته پوسو کوي یو خم څوک به هیڅ کې نه مانی روزانه ګرځا آی جی دزا ډی آی جی دزا ډی پی او صاحب ولاړ دی دل ورزا او زما د بچی دا حال دی چې زما د ته پوسه نشته ما څوک به هیڅ کې نشماري او روزانه دا قربانیان دي زبا ورکوم ستړي شو د خدای د پاره زمونږ ته پوسه کوي د خدای د پاره زمونږ به د څو پورې دا جنازې چوته وو د څو پورې به چوته وو خاندې را پسې قبایلو ته بل شان ښکاري روزانه زه او د خلکو په خپو باندې پرېغوځه ګورنر صاحب خدای د پاره یوه جرګره وغواړه سردار خان صاحب تاسو ولاړې وئ ناظم حالا صاحب تاسو ولاړې وئ زمونږ په دې زخمونو باندې مالګه وتړې وئ ډي ایس پي صاحب پخته به څو پورې به په دې خولې پټې لګوئ د څو پورې به لګوئ سوال تک بس دے گا سوال تک نور دا